بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ذبیح الله زاهد یم د 18 ټولګي د بیولوژی مضمون څخه غواړم چې تاسو ته د ژونديو اجسامو په واسطه د ای ټی پی جوړیدل تر سرلیک لاندې موضوع تشریح کړم. راځو دې ته چې ای ټی پی یا انرژي په ژونديو موجوداتو کې په کوم میخانیکي سره جوړیږي په دغه موضوع باندې موږ تاسو بحث لرو. د ټولو انرژیو اصلي سرچینه څه ده؟ نه بیا کوشش وکړئ. بالکل د ټولو انرژیو اصلي سرچینه موږ او تاسو ویو چې هغه لمر دی او دا انرژي هغه وخت د ایکو سیستم ته داخليږي چې د نباتاتو په واسطه د ضیایی ترکیب د عملیې په مرسته په کیمیاوي انرژي یعنی عضوي مرکب باندې بدل شي. موږ تاسو په راتلونکي درسو کې په تیرو درسو کې ویلي وو چې په راتلونکي کې ویایو او په راتلونکي په تیرو درسو کې په دوه وپوهیدو چې ضیایی ترکیب هغه عملیه ده چې د نوري انرژي په کیمیاوي انرژي باندې بدلوي. کله چې نوري انرژي د ضیایی ترکیب د عملیې په مرسته په کیمیاوي انرژي یعنی عضوي مرکب باندې بدل شي، دا غلطه موږ او تاسو د انرژي د نوري انرژي څخه ګټه اخیستلی شو. ټول ژوندي موجودات د خپلو بیولوژیکي فعالیتونو لپاره چې بیولوژیکي فعالیتونه د مثال په ډول تاسو په خپلو درسو کې په تیرو کې ویلي وو بیولوژیکي فعالیتونه لکه څه شی ځوانانو؟ آفرین، یو ډېر ښه. اول د نسل ډیرښت، بالکل. دویم د نسل ډیرښت وروسته واده، ډېر ښه. دریم د وظایفو کنټرول، ډېر. دا ټول بیولوژیکي فعالیتونه دي چې ژوندي موجودات چې د حجرو یا په حجرو کې ترسره کیږي. د دغو ټولو فعالیتونو د ترسره کولو لپاره انرژي ته ضرورت شته چې دا انرژي د کیمیاوي انرژي یعنی عضوي مرکب څخه د حجروي تنفس د عملیې په واسطه برابرېږي. موږ او تاسو دلته یوې بلې خبرې ته متوجه کیږو، ډېره مهمه خبر. انرژي چې کله په یو ژوندي موجود کې جوړیږي دا د دوه عملیو په واسطه باندې ضیایی ترکیب د دغه انرژي لپاره لومړني مواد برابروي او حجروي تنفس هغه مواد چې د ضیایی ترکیب په نتیجه کې جوړ شوي بیرته یې تجزیه کوي او په نتیجه کې ای ټی پی تولیدېږي یا د فعالیتونو لپاره انرژي تولیدېږي. حجروي تنفس د عملیې په واسطه باندې دغه انرژي د انسانانو په وجود کې یا د ژوندیو موجودات په وجود کې د استفادې وړ ګرځي. په دې عملیه یعنی حجروي تنفس کې په لاندې ډول د عضوي مرکب څخه یعنی عضوي مرکبونه چې موږ تاسو کاربوهایدریت د ډولونه دي، پولیساکراید، مونوساکراید، دایساکراید یا نشایستې څخه انرژي ازادېږي او ای ټی پی ورڅخه لاسته راځي. راځو د دغه موضوع د تشریح لپاره د لا ښه وضاحت او ښه پوهاوي لپاره یو لنډ ویډیویي کلیپ ګورو و به پوهیږو چې لمر په رښتیا هم د انرژۍ د تولید سرچینه ده. لمر د ټولو انرژیو سرچینه ده. هغه انرژۍ چې د لمر څخه جوړیږي د ضیایی ترکیب د میخانیکیت یا د عملیې په واسطه باندې په ژوندیو موجوداتو کې جوړیږي. په ضیایی ترکیب کې مو ولوستل چې د کاربن دای اکساید او اوبه سره یو ځای کېږي د لمر د رڼا په شتون کې د کلوروفیل په موجودیت کې یو عضوي مرکب یا یو قند جوړوي، په نتیجه کې اکسیجن خارجي کیږي. دغه ګلوکوز ځي مایتوکاندریا ته. په مایتوکاندریا کې د یو لړ مسایلو یا یو لړ عملیو څخه وروسته بالاخره په ای ټی پی باندې بدلیږي. هغه عملیې چې په مایتوکاندریا کې د ای ټی پی د تولید لپاره ترسره کیږي هغه د حجروي تنفس برخې دي، عملیې دي، په هغو پورې اړه لري. د مثال په ډول موږ او تاسو په تیرو درسو کې وویو یا په راتلونکي درسو کې ویایو چې حجروي تنفس بیا بېلې برخې لري. دلته لومړی ګلایکولایزس، کربس دروان، د الکترون لیږدولو چینل او نورې عملیې ورباندې ترسره کیږي. بالاخره ای ټی پی په اخر کې موږ تاسو ته په لاس راځي یا په ژوندیو موجوداتو کې تولیدېږي. اوس رسو دوی ته چې لکه موږ تاسو ولوستل چې د لمر په شتون کې یا د لمر په رڼا کې د کاربن دای اکساید او اوبو څخه یو عضوي مرکب جوړیږي، ګلوکوز جوړیږي. ګلوکوز وروسته نشایسته یا قند یا پولیساکراید چې په نباتي حجراتو کې ذخیره کیږي یا په حیواني حجراتو کې ګلایکوجن ذخیره کیږي، نشایسته د یو لړ انزایمونو په نتیجه کې
بیا په ګلوکوز باندې تجزیه کیږي. د نشایستې په تجزیه کې یوه اندازه تودوخه د انرژۍ په ډول باندې آزاده کیږي. بالاخره ګلوکوز هم د یو لړ عملیاتو یا د یو لړ تعاملونو په نتیجه کې ATP باندې تجزیه کیږي چې په دغه عملیاتو تعاملونو کې به یو ډول خاص یا یو ډول خاص انزایمونه کار کوي. ATP تولیدوي او د دغه ګلوکوز په تجزیه کې د ATP ترڅنګ کاربن دای اکساید او اوبه هم تولیدېږي. راځو دوته چې ATP څه ده. هغه ATP چې د ضیایی ترکیب په پایله کې راځي یا رامنځته کېږي په ژوندیو جسمونو کې څه ده. یعنې دغه ATP چې په ژوندیو جسمونو کې تولیدېږي دا یو نوکلیوتاید دی چې د ادینین القلي لري. د ادینین د القلي ترڅنګ 15 کاربونه قند یعنې رایبوز پکې شتون لري او 3 د فاسفیټ ګروپونه لري. د فاسفیټ ګروپونه یې بې ثباته دي ځکه چې منفي چارج شوي دي او د دې ګروپ له منځه تلل یا د اړیکې سره ماتېدو سره یو اندازه انرژي ازادېږي. نوموړی مالیکول په ADP باندې بدلېږي. راځو د ATP یا اډینوزین ترای فاسفیټ چې ورته وایي د دو جوړښتیز فورمول لیکو چې جوړښتیز فورمول یې په څه ډول دی. ادینین څه شی ده، 15 قیمته قند څه دي او 3 فاسفیټونه په کوم ځای کې ورسره وصل شوي دي. د دې رسم کاغو او وبه وینو چې ادینین څه ډول جوړښت لري، رایبوز 15 قیمته قند څه ډول جوړښت لري او 3 فاسفیټونه یې څه ډول دي. لومړی کوم مالیکولي جوړښت چې وینئ دا د اډینین دی. اډینین په خپل ترکیب کې 15 نایتروجن لري او یو نایتروجن یې. دغه کوم جوړښت چې تاسو وینئ دا اډینین دی. اډینین یو القلي ده. موږ تاسو ویلي دي په تیرو درسونو کې یا په راتلونکو درسونو کې به ان شاء الله وایو چې اډینین څه شی ده. دا یو القلي ده. دویم مالیکول چې له دې سره په ترکیب کې دی هغه هم یو 15 قیمته قند دی، رایبوز دی. رایبوز قند چې کوم وخت د ادینین سره یو ځای شي، یعنی چې کله ادینین او رایبوز سره یو ځای شي په نتیجه کې یو نوی مالیکول دی ادینوزین په نامه جوړوي. ادینوزین د 3 فاسفیټونو سره ارتباط لري. فاسفیټونه منفي چارجونه لري، بې ثباته دي او د یوې اړیکې په ماتېدلو سره یوه اندازه انرژي آزادوي یا ورڅخه لاسته راځي چې دغه مالیکول بیا د یوې اړیکې له ماتولو څخه وروسته په ADP باندې بدلیږي. دغه جوړښت دا د ATP مالیکول جوړښتیز فورمول دی چې لا یو مالیکول اډینین 15 قیمته 15 کاربونه رایبوز او 3 فاسفیټه څخه جوړ شوی دی. کله چې له دې څخه د یو فاسفیټ رابطه ماته شي یوه اندازه انرژي آزادوي چې دا مالیکول وروسته له دې اړیکې د ماتېدو څخه وروسته په ATP باندې بدلیږي. په ځینو کیمیاوي تعاملونو کې د فاسفیټ 2 رابطې هم ماتېدلی شي چې بیا په AMP یا اډینوزین مونوفاسفیټ باندې بدلیږي. راځو دوهمه موضوع، ډیره مهمه موضوع، هغه هم د ضیایی ترکیب اهمیت دی. راځو دوته چې ضیایی ترکیب اهمیت په څه کې دی. لومړی موږ او تاسو وینو ضیایی ترکیب عملیه د ټولو ژوندیو موجوداتو لپاره د خوراکي توکو سرچینه ده. یعنی ضیایی ترکیب هغه عملیه ده چې د موږ او تاسو یا ژوندیو موجوداتو لپاره انرژي برابروي. دویمه اهمیت یې کاربن دای اکساید جذبوي او اکسیجن آزادوي. موږ او تاسو د ضیایی ترکیب په تشریح کې ولوستل چې په دې عملیه کې کاربن دای اکساید مصرفیږي او اکسیجن آزادیږي. د ژوندیو موجوداتو تنفس هم د همدغو دوو غازونو تبادله ده. یعنی که موږ او تاسو ځان ته وګورو اکسیجن خلو کاربن دای اکساید خارجوو. که چیرې د ضیایی ترکیب عملیه صورت ونه نیسي د موږ او تاسو یا د ټولو ژوندیو موجوداتو تنفسي سیستم یا د تنفس عملیه به له ستونزو سره مخامخ شي. دریم یوه ځانګړتیا دا ده چې د کاربن دای اکساید یوه ځانګړتیا دا ده چې تودوخه جذبوي.
کاربن دای اکساید یوه ځانګړتیا په دې کې ده چې دغه تودوخه چې په کوم محیط کې تولیدېږي دا جذبوي. که د ضیایی ترکیب عملیه د کوم عامل په نتیجه کې ودرېږي د کاربن دای اکساید اندازه ډېرېږي په محیط کې، بالاخره د لمر یا دغه تودوخه چې تولیدېږي دا به د کاربن دای اکساید په واسطه باندې جذبېږي چې په نتیجه کې دغه عمل ته په نتیجه کې به د تودوخې درجه لوړه شي چې دغه عمل ته د شینکوړیزو یا ګلخانه‌ای ګازونو تاثیرات وي یا ګرین هاوس افیکټس ورته وي. ګرین هاوس افیکټ یا د ګلخانه‌ای ګازونو تاثیرات چې د دغه ګلخانه‌ای ګازونو تاثیراتو په پایله کې د ټوله نړۍ تودوخه زیاتېږي او دغه حالت چې ټوله دنیا یا ټوله جهان ګرم شي دوی ته بیا ګلوبل وارمنګ ویل کېږي. دا حالت رامنځته کېږي چې په زیاته تودوخه کې د موږ او تاسې جامدې اوبه هم په ویل کېږي او د ځمکې د سطحې اوبه تبخیرېږي، وچېږي، د اوبو سطحه کمیږي. اوبه د ټولو ژوندیو موجوداتو د ژوند لپاره یو حیاتي ارزښت لري. راځو د درس خلاصې ته. موږ او تاسې نن په خپل درس کې د ATP یا په ژوندیو جسمونو کې د ATP جوړیدل ولوستل. په دوی وپوهېدو چې د ټولو انرژیو اصلي منبع او اصلي سرچینه هغه لمر دی. د لمر په شتون کې ضیایی ترکیب صورت نیسي. د ضیایی ترکیب په پایله کې یوه اندازه ATP تولیدېږي. ATP د ژوندیو موجوداتو لپاره د هغو د وظایفو د کنټرول، د هغو د نسل د ډېرښت لپاره په کار وړل کېږي. وروسته له هغې څخه موږ تاسو د ضیایی ترکیب اهمیت ولوستو. په دې وپوهېدو چې ضیایی ترکیب یوه څومره مهمه عملیه ده. یعنې اهمیت دا معنا لري چې که چیرې ضیایی ترکیب عملیه صورت ونه نیسي موږ او تاسې به لږ څومره مشکلاتو سره مخامخ شو. د اوبو اندازه به کمه شي، غذایي توکي به کم شي، د کاربن دای اکساید یا تنفسي سیستم د موږ او تاسې تنفس عملیه به په ټپه ودرېږي. هغه عملیې دي چې موږ او تاسې د دغو عملیو په شتون کې ژوندي پاتې یو. که چیرې ضیایی ترکیب عملیه ودرېږي د ډېرو لویو مشکلاتو سره لکه چې درته ومو ویل مخامخ کېږو. راځو د کورنۍ برخې د کورنۍ دندې برخې ته. موږ او تاسې د کورنۍ برخې په اړه دوې پوښتنې چمتو کړي. اوله پوښتنه یې دا شی ده چې به تاسو به یې حل کړئ او د سبا یا د راتلونکي درس لپاره زه دوی پوښتم هغه به مو راوړې وي. اوله پوښتنه دا شی ده چې ATP د ټولو ژوندیو موجوداتو په حجراتو کې د کومو موادو له تجزیې څخه لاسته راځي؟ د مالګې، غیر عضوي موادو، هستوي تیزابونو او نشایستې څخه. یعنی په تاسو به په تیر درس کې لوستي وي چې موږ او تاسو دلته کوم مواد تجزیه کېدل د موږ او تاسو په ژوندیو حجرو کې یا د ژوندیو موجوداتو په حجرو کې چې ATP ورڅخه تولیدل هغه به ټیک مارک کړئ. دویمه پوښتنه، که چیرې ضیایی ترکیب صورت ونه نیسي نو کوم لاندې حالت رامنځته کیږي؟ اول د خوراکي توکو کمښت، دویم د نړۍ تودوالی یا ګلوبل وارمنګ، دریم د ګلخانه‌ای ګازونو ډېرښت یا تاثیرات او څلورم ټول سم دي. د کورنۍ دندې په ډول مو یا سوالونه تاسو ته پرېښول. تر بلې موضوع او بل درس پورې مو په لوی الله سپارم. الله تعالی مو مل او ملګری شه.